اسلام علیکم. امریکا کې صدارتي الیکشنو تاسو ته پته وه ډېره هنګامه خیز ورځ وه، او د امریکې د الیکشن اهمیت په دې چې کله د امریکې نوی صدر راشي نو د هغه پالیسیانې په ټوله دنیا باندې اثر کوي. ډونلډ ټرمپ یو داسې صدر دی چې دا د تاریخ اولنې د امریکې په 47 صدرانو کې اولنې دا صدر دی چې د یو پیره وګټله 45 وه صدر و، بیا یو پیره بیله او اوس 47 وه صدر شو. نور کله چې کله امریکې صدران دوه پیرې ټینور کړي نو یې متواتر ګټلې، ده پکې یو پیره بیله او بیا یې وکړه. او د ده اهمیت دا دی چې دی هم د ده نه مخکې یو صدر و، جان اف کینیډي، هغه هم د امریکې داسې صدر و چې ډېر په ینګ ایج کې صدر شوی و، او هغه د استیبلشمنټ د مرزی نه بغیر راغلی و. په هر ملک یو استیبلشمنټ چې کم د ملک هغه نظام کنټرول کړي، په امریکا کې چې کم استیبلشمنټ دی هغه ته پینټاګان وایي او سی آی ای، دغه یو ځان له دی او عوامي نمایندګان ځان لی. خو ترامپ چې دی نو هغه د استیبلشمنټ د خوښې صدر نه دی. د ترامپ په الیکشن کې ډېر عجیبه کار دا و چې تیره پیره الیکشن نه پسې په هغه باندې ډېر کیسونه جوړ کړل، په د حملو کیسونه پې جوړ کړو، ډېر مشکلات یې ورته جوړ کړي. خو دا یو داسې سړی دی چې دی صرف د امریکې سوچ کوي، نور د امریکې چې دا ټوله دنیا نه خپېره چاپېره کړي د دغې پالیسۍ خلاف دی. د ټرمپ کې یو بل چل دا دی چې دی الیکشن کې یو ناشنا کارو، او د هغه دی ټرمپ الیکشن او پاکستان الیکشن کې ډیر زیات مماثلت دی. امریکا کې ټوله میډیا د ټرمپ خلاف وه، استیبلشمنټ د ټرمپ خلاف و، خو یو سوشل میډیا پلیټفارم و ټویټر، د هغې مالک ایلن مسک کلاو د ټرمپ حمایت کړو. نو عوامو سوشل میډیا وا او ټرمپ و، بل طرف ته الکترانیک میډیا وا چې کم کنټرول ده، او ورسره د امریکې طاقتور استیبلشمنټ او ملټی نیشنل کمپنیانې وي چې کم د هغه مخالفت کوو، خو بیا هم هغه وګټلو شو. دغسې حل په پاکستان کې د عمران خان په الیکشن کې و چې میډیا ټوله د عمران خان خلاف وه، هر اداره د عمران خان خلاف وه، استیبلشمنټ د عمران خان خلاف و، او پارت فروری بیا هم وګټله. خو هلته کې حقیقي جمهوریت دی او انساني حقوق دي، نو هغوی څه نشي کولی. او دلته کې نه انساني حقوق شته، نه عین شته، نه قانون شته، ډنډې زور دي. نو د عمران خان نه ټوله ویکټري هغوی استیبلشمنټ واغسته، او هغې غلولې ورکړه چې کم عوام مسترد کړي. بیا د امریکې په الیکشن کې یو بل ناشنا کار دی، د ټرمپ مخالف چې کمو کمیلا هیرس، هغه چې کم ده هغه د انډین د دې مور چې ده د تامل ناډو نه تلې وه، او هلته بیا یو انګریز سره واده وکړو، دا د هغه لور ده. امریکا چې ده هغې ته لینډ آف اپرچونیټي وایي، هر سړي کې چې چا کې ټیلنټ وي نو هغه هلته کې صدر جوړېدی شي. د دې نه مخکې اوباما چې و هغه د افریقې د ملک نه پلار راغلی و، او دلته کې د امریکې دوه پیریا صدر شو، دا په نورو ملکونو کې نشي کېدی، ځکه چې دلته کې خو په یک دم الزام ولګي چې دا بار ملک نه راغلی دی به وفادار نه وي. امریکا کې وفاداري د ټیلنټ ده، چې ټیلنټ پکې نو هغه الیکشن کولی شي. کو هغې دا الیکشن ګټلی وي هغې به هم یو تاریخ جوړ کړی، ځکه چې په امریکا کې لا ښځه پاس شوې نه ده. په دې کې به څه چینج راشي؟ هغه ټرمپ په اولنی خطاب کې وایي چې نور به یو جنګ هم زه نه کوم، او تیره پیره هم وایي چې زما الیکشن نو موږ یو جنګ نه شروع کړی، او د امریکې د مفاداتو فیصلې به کوو، دا به نه کوو چې ټوله دنیا کې به جنګونه شروع کړو. دویمه په کې دا چینجز راشي چې پاکستان کې کم بایدن انتظامیه په تعاون سره رژیم چینج شوی، او کم ظلم او بربریت په پاکستان کې کړی و دغه ټول فرسوده نظام، هغې باندې ټرمپ بایدن انتظامیه خاموش وه. بار بار به ته خلکو تپوس کو چې پاکستان کې د انساني حقوق خلاف ورزی کیږي، سیاسي قیدیان دي، په میډیا پابندی ده، تاسو دې پر آواز ولې نه چوتئ؟ هغوی به نه کول. خو اوس چې کله دا
انتظامیه چینج شي نو د هغې خلاف به مؤثر آواز جوړیږي. او دلته چې کم فرسوده نظام دی هغه خلک ډیر ګبراو دی، ځکه یې د شپې شپې قانونونه جوړ کړو، ځکه په شپې شپې عدالتي نظام کې تبدیلیانې راوستې. دوی سره یره ده چې هسې نه دا خو د امریکې غلامان دي، خو د امریکې نه کال راشي نو بیا به موږ څه کوو. نو امید لرو چې د ټرمپ پاس کېده د پاکستان د عوامو او د انساني حقوق د پاره څه فایده وکړي، او دلته چې کوم سیاسي قیدیان دي هغه را پرېږدي. او دویمه خبره دا چې جمهوري نظام مضبوط شي، ځکه چې ورځ ته ورځه یو فرسوده نظام دی چې کوم دا ټول نظام تباه کړی دی، او عوامو ته ترې هیڅ فایده نشته، او صرف 15% اشرافیا چې ده هغوی په ټولو وسایلو باندې قابض دي. امید لرم چې تاسو به د خبرې خوښې شوي. کو ویډیو مو خوښه شوه نو کمنټ وکړئ، لایک کړئ، شیئر کړئ، او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.